بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیسن کې موږ د نتورک کنیکټیویټي پریکټیکلی ګورو چې زموږ پریکټیکل لیب دی. نو په دې کې موږ اساین آی پی موږ څنګه یو پی سي ته اساین کوو، ور ګروپ څنګه جوړو، فایل څنګه شیر کوو، ریسورسز پرنټرز هارد ډیسک ډیټا دا څنګه په نتورک باندې شیر کی، پرمیشن بیا دغه ډیټا د څنګه ورکول کی، او پریکټیکلی به تاسو وګورئ چې را ډیټا د دوه سیستم په منځ کې څنګه یو بل سره اکسس کی. زموږ سیناریو زه تاسو ته صرف سیناریو جوړوم چې زموږ سیناریو په دې طریقه را مثال دوه پی سي ما سره دي، ٹھیک شو، اور منځ کې ما سره لګېدلې اکسس پوینټ لګېدلې، صحیح ده چې د اکسس پوینټ په ترو باندې موږ دا څه کړی دي، کنیکټ کړی دي. دی پی سي ته موږ یو آی پی ور کړی دا .2 او دې ته فرض که موږ آی پی ور کړی دا 192. داسې که فرض که بله پی سي موږ کنیکټ کوو نو هغه ته موږ همدغه سیم کلاس نه 192.168.0.5 داسې بله موږ که کنیکټ کوو نو 6 7 8 9 10 دې طریقې سره موږ خپل نیټورک څه کولی شو، ایکسټینډ کولی شو. فلحال زموږ په دې دوه پی سي باندې چې کوم دی نو په دې دوه پی سي باندې څه دی پریکټیکل ډیمونسټریشن دی چې دا څنګه کیږي. نو راځئ لومړنۍ خو دا زده کړئ چې تاسو به آی پی اډرس څنګه کمپیوټر ته اساین کوئ. نو پریکټیکلی ګورو. ښه، لومړنۍ سیناریو زما چې کومه ده تاسو وګورئ ما سره دا ټینډا روټر لګېدلی دی، صحیح ده، هغه ما ایز اکسس پوینټ اخیستی دی، د سره په دې وایرلیس سره څه ډیوایسز آلریډي کنیکټډ دي، تاسو وینئ، صحیح ده. په دې کې دا پی سي هم ده کومه چې ما سره لګېدلې ده، دا ما سره کنیکټ ده، او داسې یو پی سي نیمه بله ما کنیکټ کړی، یو پی سي ما بله کنیکټ کړې ده چې تاسو ته زه هغه شو کول غواړم. دلته دا یوه ده تاسو ته مخامخ په سکرین باندې ښکاري، یو دا پی سي ده. نو دې ټیم کې ما سره دوه پی سي دي، یو پی سي چې کوم دی نو ونډو 11 ده او بله ما سره کومه یوه ده ونډو 10 ده، ٹھیک شوه. دا دواړه پی سي ما آلریډي کنیکټ کړي دي، خو تاسو اوس طریقه ښیم چې څنګه به تاسو آی پی اډرس د سیسټم ته ورکوئ. ټیک ده، تاسو به کمپیوټر ا کې یعنی کم کمپیوټر چې تاسو سره دی فرض کا ا کمپیوټر ما ډیسایډ کړ چې پی سي 1 ده، صحیح شو. مثال دا ونډو 11 زما پی سي 1 کمپیوټر دی، دې ته زرا لمه دلته به تاسو راشئ ستا رن ته به لاړ شئ، صحیح شو. پرن کې به تاسو لیکئ ان سی پی ا، دا یو شارټ کټ طریقه را .cpl انټر وکړئ. د انټر کو نه پس چې کوم وای فای چونکې ما تاسو ته وی چې زما سیناریو د وای فای ده دې باندې به رایټ کلیک وکړئ او پراپرټیز ته به راشئ او انټرنیټ پروټوکول ورژن چې کوم دی دا یعنی آی پی اډرس چې کوم دی اب دې طریقې سره اساین کړئ 192.168.0.2 دې ته ما اساین کړ، ٹھیک شو. بس صرف ټیپ بٹن به ووهئ. څنګه اساین کیږي پریکټیکلی لکه مثال په تور باندې ته زه ورکوم اسې طریقه ته زه ښیم نورمال لډي اساین کړې ده، تاسو به داسې اساین کوئ 192.168 بیا به ډاټ 0. فرض کا 5 داسې به تاسو اساین کې اور اوکے به کې بیا به اوکے کې. نو دا د آی پی اساین کولو اسانه طریقه ده. داسې به تاسو په بل پی سي کې په دې طریقې سره لاړ بشئ، هلته به ټایپ کې څه شي ncpa.cpl او هغه آی پی اډرس چې کوم دلته کې ما اساین که فرض که دا بله پی سي ده نو د دې دلته به راشئ چېرته دلته به رن ته لاړ شئ همداسې به ولیکئ ncpa.cpl، صحیح شوه. رایټ په کلیک کې چې د نیټورک کنیکشن کولو شي په دې کې پراپرټیز ته به راشئ، صحیح شوه. په دې کې آی پی ورژن 4 همدې طریقې سره 192.168.0.4 به والی 4 5 6 7 8 واټ ایور څه چې والی. خو فلحال مونږ چونکې یو لوکل لیب تیارو د هغې مونږ ګورو چې د دوه کمپیوټر مونږ خپل منځ کې څنګه کنیکټ کوو. کلیر شوه. آی پی اډرس فرست پیورټي ده چې دا به تاسو اساین کوئ. نو ما دې کمپیوټر ته آی پی ورکړه او دې کمپیوټر ته کوم چې ما سره ونډو 11 دی دې ته مې ورکړه. اوس مونږ ګورو چې دا کمپیوټر د ده سره کمیونیکیشن کولی شي که نه شي کولی. آی پی اډرس یې خو مونږ ورکړه. د کمیونیکیشنز دپاره مین خبره دا ده چې تاسو به یو دوه کاره کوئ. ټول اول خو بل د راشئ په دې ځای کې دلته به تاسو لیکئ فایروال
دا ځان سره نوٹ کوئ ښه firewall.cpl دا به تاسو ټایپ کې firewall ته به راشئ د ده چې کوم firewall دی د دې سیټینګ به وکړئ دا به آف کې یعنی په لوکل نیټورک یعنی کوم پرایویټ نیټورک چې دی موږ اوس چونکې پرایویټ نیټورک خبره کوو د لوکل نیټورک خبره کوو نو لوکل موږ سره ټول پرایویټ نیټورک وي انټرنیټ موږ سره پبلک نیټورک وي نو بعضې څیزونه داسې لکه فرض که د دې پي سي نه ته شیر کې نو دا بیا اکسس کېږي هغه شان پراپرلی نه صحیح شوه یا کنیکټیویټي نه کېږي نور څه ایشوز راځي نو کوشش په ده وکړې چې فایروال بس وکړې فی الحال به آف کې اوکې به کې ټیک شوه دغه شان چې کوم ما سره د ونډو 11 پی سي ده دلته م لاړم فایروال ډاټ سی پی ایل انټر مې کړو دې ځای کې چې کوم فایروال ما سره لګېدلی دا به زه هم آف کوم دواړه کاره به کوو ټیک شوه یعنې دواړو پی سي کې به یو کار کوو اوس د دې پی سي چې کوم آی پی ایډرس دی د دې پی سي آی پی ایډرس الریډي ما تاسو ته وویل که فرض که تاسو نه آی پی ایډرس بار بار هېرېږي نو یو بله طریقه درته ښیم تاسو به رایټ لیکو کې رن ته بیا راشئ او دې ځای کې ولیکئ څه شی سی ایم ډي دلته به ټایپ کې آی پی کنفیګ آی پی کنفیګ او انټر به کې د دې آی پی ایډرس څه دی 192.168.0.4 او دا یاد وساتئ دا زه چې څونه هر څه کوم دا په کوم یوزر باندې کوم ایڈمنسټریټر باندې الریډي دا موږ ډسکس کړي نو دا آی پی ایډرس ځان ته شو کې چې دا ایډرس دی دا شان تاسو د دې کمپیوټر آی پی ایډرس ګورئ سی ایم ډي ته لاړ شئ او دلته څه ولیکئ آی پی کنفیګ یعنی آی پی کنفیګ یو داسې کمانډ دی چې د دې په ترو باندې ته د خپل سیسټم آی پی ایډرس چې څونه دي هغه ته کتلی شئ نو فی الحال زموږ آی پی ایډرس دی 192.168.0.2 دی نو ما ته پته لګي دا 2 دی او دا 4 دی اوس زه د 4 سیسټم سره کمیونیکیشن کول غواړم چې کیږي او که نه کیږي سوال دا پیدا کیږي نو هغې دپاره یو کمانډ موږ دلته لګو په دې کم ما سره ونډو 11 کمپیوټر چې دی په دې کې یو کمانډ موږ لګو څه شي پینګ کمانډ لګو صحیح ده نو پینګ اکچولی دا یو پیکټ وي چې دا دې سینډ کې په نیټورک باندې هغې پی سي ته کم چې د سره دې ټایم کې په دغې آی پی ایډرس کې شامله ده دا د نیټورک حصه ده نو هغه ځای نه که ریپلای راشي چې را بالکل ستا کمیونیکیشن کېږي نو ریپلای به په دې شکل سره راځي نو ته به د پینګ نه پس 192.168.0.4 یعنی د هغې کمپیوټر آی پی ایډرس په ورکې کوم چې تا سره مقابل کمپیوټر وي اپوزیټ کمپیوټر وي در سره او انټر به کې که فرض کا دا ریپلای نه راتله نو ستاسو کنیکټیویټي به صحیح نه شوی کلیر ده دغه شان دی دلته کې زه ټایپ کوم پینګ 192.168.0.2 انټر ریپلای راځي بالکل راځي کلیر ده نو دینم ریپلای رااله د دې پی سي نه او دې پی سي دله ورکړه مطلب دواړه د یو بل سره کمیونیکیشن کولی شي اوس راځه پریکټیکلی موږ اوس څه کوو یو فایل یا کم هارډویر ریسورسز یا سافټویر ریسورسز چې دي अब موږ څنګه شیر کوو سوال دا پیدا کیږي د شیرینګ طریقې ډېرې زیاتې دي خو د ټولو نه بهترین طریقه او اسانه طریقه ته زه ښیم دس پی سي کوم ځای کې چې تاسو سره وي په هغې باندې به رایټ لیکو کې منیج ته به لاړ شئ منیج کې دلته به راشئ چېرته شیر فولډر ته به راشئ په شیر فولډر کې لکه شیرز سیشنز اوپن فایلز دا چې کم یوز شوي دي یا کم اوپن کېږي لګیا دي نو چې ته شیر کې رایټ په کلیک وکړې نیو شیر به والی په دې ځای کې شیرز ته به راشي نیو شیر به والی کلیر ده اوس زه څه کومه د ونډو 11 نه لګیا یم ډیټا شیر کومه کم یو ته ونډو 10 کمپیوټر ته نو نیکسټ ورته ورکومه اوس چې ته کم سیز شیر کې لومړی تاسو وګوره کمپیوټر نوم څه دی سرور پی سي تاسو دا نوم ځان سره یاد ساتلی شئ زما د کمپیوټر نوم چې کوم دی سرور پی سي دی دې نه پس براوز کې تاسو څه شیر کوئ فرض کا په ډیسکټاپ باندې ما سره ونډو 7 ده دا زه شیر کول غواړم دا غون نو دا ما سلیکټ کړ اوکې مې کو دې نه پس نیکسټ نه پس ډسکرپشن لګول غواړئ ډسکرپشن دې ته پاره چې لکه ډسکرایب کړه چې ته ولې شیر کې نو زه لیکم ونډو 7 او دلته کې آفلاین سیټینګ دی آفلاین مطلب دا دی که دا سیسټم بند هم وي
دا کوم سیستم نه چې دا فایل شیر کوم نو دا فایل دی اویلیبل وی او کنه نو دا غي سیټینګ لګي کولی نو که فرض کړه دا چیک کولم چې all file and program that users open from share folder automatically available offline که څه ته دا اغستې شي یو کې شي نو یادو ساته د دې سیستم نه چې شیر دی خو که دا سیستم لګېدلې دی او که بند دی خو د نیټورک حصہ ده نو هغه الته نه هغه اکسس کولی شي پیږي په خبره باندې او که څه دلته کې دا عالم چې نو فایل پروګرام فرام د شیر فولډر آر اویلیبل آفلاین نو دا بند شیر کیږي لګیا مطلب offline بننی وي only the files and program that user specify are available offline نو چې کوم specify program دی صرف هغه به offline otherwise نور بني زم چې بس خیر دی offline دی all files وي ښه ځکه فولډر کې بدن نه بل فولډر بیا پکې بل فولډر نو ځکه all files علم next ورته ورکوم next نه پس اوس دا permission دی ما تاسو ته چې موږ دام ګورو چې permission به څنګه ورکې نو permission مطلب دا دی چې all user have read only access یعنی مطلب سونه چې یوزر دلته کې دی ما سره په دې نیټورک کې نو یادو ساته موږ سره یو یوزر دی هغه ایڈمنسټریټر یوزر دی لوکل یوزر دی ځکه دا موږ چې کوم نیټورکینګ لګیا یو وایو دې ته موږ وایو ور ګروپ نیټورک ورته موږ وایو نو په ګروپ نیټورک کې صرف یو یوزرز وي هغه ایڈمن بس دوانو کې ساتي سیم کریډنشل سره نو زه کوم all user have read only access نو ایکسس مطلب دا صرف په ریډ کولی شي او کته به شي او که زه ایڈمنسټریټر ولم چې هاو فول ایکسس نو دې کې ایڈمنسټریټر یوزر کا التوي او دلتم وي او په دې باندې زه مطلب دا سیم یوزر وي نو یادو سات ایڈمنسټریټر یوزر به دا فایل کتیم شي ریډ کولم شي چینجز هم پکې کولی شي او هغه چینجز بدلته کې چې کوم ځنه ما شیر کړی دی کنه اب ټول هم دلته راځي پیږي په خبره به او کدا ولم چې ایڈمنسټریټر هاو فول ایکسس ادر یوزر هاو نو ایکسس نو دا سم کیږي نو ظلم بس فی الحال تاسو زه په دې پوه کوم ان شاء الله شیر انفارمیشن باندې وسنه تاسو کانسپټ کلیر شي او بیا موږ چې کله سرور بیس نیټورک موږ ذکر کوو هغه کې بیا پوره تفصیلا وایو فی الحال زه د علامه نیکسټ وته فینیش کوم فینیش نفس بیا فینیش اوس تاسو ګورئ یو شیر زمونږ جوړ شو 7 زمونږ دل دراله کرانه ل شیر ته دا غته ډسکرپشن زم رااله دغه شان دي طریقې سره نیو تلاړ شه بل شیر جوړ کا نیو تلاړ شه بل شیر جوړ کا تاسو ته غواړي اون د ډي ای ام شیر کول شي ښه هر حال ازرا لما د کمپیوټر ته اوس ګورم چې کوم ډیټا شیر دا ا دې کمپیوټر کې ز سنگ ایکسس کوم نو یادو ساته د دې ایکسس کول د پاره یو میکانیزم دی طریقه ده د نیټورک فولډر ته لاړ شه صحیح شو نیټورک نام ته کته شي دلته به سرور کمپیوټر نوم راځي کنه راځي د باندې ډبل کلیک وکا دا وګوره ونډوز 7 شیر شوی دا کنه شیر شوی دا غ فایل یې پیګه په خبره باندې دا وره یو طریقه دا را دویمه طریقه دا چې ته رن تراشه او پرن کې فارورډ بیک سلیش 192.168 چې کوم د دې سرور کمپیوټر آی پی ایڈریس دی اور اوکې کولاوی کنه کولاوی او دا فولډر دی د تاسو کول شي کاپی کول شي کاپی مې که فرض کا دلته مې پیسټ کو دا وګوره نو اوس زما د 3 جی بی نه زیات ډیټا راځي سو کومه د نیټورک په تھرو باندې لګیا یم کاپی پیسټ کومه په دې کمپیوټر کې د دی یو نو دا تاسو سره په دې کې چې کوم ټاپک لکه تب آی پی ایڈریسینګ اساین کیا تاسو قتل پریکټیکلی او دا څه چې موږ کول الریډي ور ګروپ ته ښه د باندې تاسو پویم چې ور ګروپ څنګه دی ګوره په دې پی سي باندې تاسو دلته کلیک وکړئ کنه دیس پی سي باندې رائټ کلیک چې کلیک وکړئ او پراپرټیز ته لاړ شئ نو زمونږ چې کوم نوم دی د دې پی سي او کوم انوایرنمنت دی یا کوم څه چې موږ یوز کوو تاسو ګوره ایڈوانس سیسټم سیټینګ د زما کمپیوټر نیم کې تاسو ګوره څه دلته کې ور ګروپ موږ جوائن کړی دی خلا فی الحال زموږ ډومین نه دی نو دې ځنه تک کتیش نو دا لړی موږ سره څه دی ور ګروپ ته فایل شیر تاسو غد څنګه کی اوس راځو پرنټر شیر کو هم د طریقه خیم څنګه به شیر کا پرمیشن هم تاسو قتل او پریکټیکلی تاسو قتل ګور کاپی پیسټ روان دی کنه روان هم تاسو قتل پرنټر به څنګه شیر کو پریکټیکلی دا وګورئ تاسو د پرنټر شیر کولو د پاره طریقه دا را چې تاسو سره کله مطلب دا چې
نیټورکینګ جوړ شي هر یو شیز برابر شي تاسو بلاړ شئ کنټرول پینل ته او دلته بلاړ شئ چې ته پرنټر ډیوایس اینڈ پرنټر ته براشئ سبا کوي پرنټر شیر کولو د پر سمپل رائټ په کلیک کې پرنټر پراپرټیز ته بلاړ شئ او پدې کې به شیرینګ ته راشئ صحیح شو شیرینګ کې به صرف دونو کې چې دا چیک په لګي چې شیر دیس پرنټر اپلای وکي اور اوکے وکي بس د دې پی سي نه کوم پی سي چې تاسو سره دلته لګي درې دا پرس کې یو فایل ته پرنٹ کې بالکل دا پرنټر دلته کې یوټیلایز کول شي او چې تاسو سره پرنټر کله اهم وي ها کې پرنټر الریډي موږ سره شیر پروت وي شته پکې کنه دا دوه پرنټر موږ سره شیر دی یو دا دی یو دا پر با ډبل په کلیک کې په خپل دی کنیکټ شي ښا دا ډرایور به انسټال کې دې ځان سره ډرایور انسټال کی ایچ پی لیزر جیټ پروفیشنل P1102 دا ډرایور چې دې څنګه انسټال کی کنه بس تاسو دا پرنټر په دې وینډو کې یوټیلایز کول شي بیا ډایرکټ ها